بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی الله، هر څه ستا دی الله، دا خو ټول ستا په یو کون سره پیدا دی الله، پیدا دی الله. بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی الله، هر څه ستا دی الله، دا واړه ستا یو کون سره پیدا دی الله، پیدا دی الله. مالک د املاکو مخترع د افلاکو. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قدر منو مؤمنان خوين دورونو د منار راډیو درنو اوریدونکو او د ایمان پلوشو د خپرونې خاغلو مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا د زه یو ځل بیا د نوې خپرونې په وړاندې کولو سره ستاسو په خدمت کې حاضر شویم. د امام نووي رحمه الله د ښایسته ښکلي کتاب د ریاض الصالحین یو سلو شپږ اتیوم لمبر باب، چې باب فضل الاذان دی، د اذان د ثوابونو په هکله، د دې باب دریم حدیث چې یو زرو پنځه دیرشتم لمبر حدیث دی د کتاب، ستاسو په خدمت کې حاضر یم او په نوي درس باندې پیل کوم. راوی الحدیث عبد الله بن عبد الرحمن بن ابي صعصع انصاري رحمه الله ده ويج ان ابا سعيد الخدري رضي الله عنه قال له دت ابو سعيد خدري رضي الله تعالى عنه ويلو جي عبد الله اني اراك تحب الغنم والباديه زتا غورم چتمين ساتي د چوپانۍ د ګډو بزو سره او د دشتو بیابان او د بانډې د زندګۍ سره. فإذا كنت في غنمك، چې کله هم ته د خپلې مالدارۍ سره وي، او بادیتک، یا په خپله بانډه او په خپله چوپانۍ کې وي، فأذنت للصلاة، او د کو اذان د پاره د لمانځه، فارفع صوتك بالنداء، نو پلوړ آواز باندې اذان وولولا. فإنه زك شان داد لا يسمع مدى صوت المؤذن، و بنور انگازا د آواز د اذان كون کی جن یا پیری، ولا انس او یا انسان، ولا شيء یا بل مخلوق د مخلوقاتنا، إلا شهد له يوم القيامة، مگر دغه ټول اوریدونکي با شاهدی او گواهی کوي د مؤذن دپاره په ورځ د قیامت. راوی الحدیث وای قال ابو سعید سمعته من رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما دغه حدیث د رسول کریم صلی الله علیه وسلم څخه هم دغسی اوریدلی دی. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ چې استاد د عبدالله ابن عبدالرحمن ابن ابی صعصع، نو دا جلیل القدر صحابی ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ خپل شاگرد ته وایي چې زه پوهیږم چې ستا د بانډې او د بیابان او د ډاګونو زندگی خوښه ده، بانډې ژوند خوښوي او ګډې بزې څروي چوپانی کوي، کله چې هم د خپل مالدارۍ سره وي او وخت د مانځه راغی او تا اذان کوو، نو اذان به په لوړ آواز باندې وکړي، ځکه چې څونه د مؤذن آواز تر کومه حده رسیږي، انسانان او پیران او په کائناتو کې ټول شیان چې څه شی واوري
دا به د مؤذن د پاره شاهدي وای. ابو سعید خدری دغه حدیث په مکمله توګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته منسوب کو، او ویل چې ما هم دغه حدیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دی. دا مبارک حدیث په څو خبرو باندې دلالت کوي. یو دا ده چې مسلمان یو خیر د ته معلوم و، نو د دې خیر او فائدې نه بل مسلمان ورور او بل مسلمان خور دې خبره کا. دوهم مطلب د دې حدیث نه دا اخیستلی کیږي چې د بانډو زندگی او مال سرونه او چوپانی کونه په اسلام کې عیب نه دی، او دا یو روا او جایز کار دی. مگر دونه خبره ده چې چوپانان که نشي کولی پنځه وخته لمانځه ته مسجد ته حاضر شي، یا سهار ماښام ماخوستن حاضرېږي، فقط ماسپخین مازیګر دوی په چوله دشته بیابان کې د مال څرولو په خاطر باندې ګرځي، نو باید ضرور به ضرور اذان وکړي، ولو که دی ځان له هم لمونځ کوي. که ډېر چوپانان په یو ځای باندې وي او یو اذان وکړي، همدغه کفایت کوي او راټول دي شي او د جمع لمونځ دې ودروي. چې کوم پکې ډېر تقوا دار او ایماندار او د علم د لحاظ نه ښه مخکښو ښه پوهېدونکی و، هغه باید وړاندې کړی شي او د هغه په امامت کې دې جمع ادا شي. د دې حدیث نه صراحتن دا خبره ثابته شوله چې چوپان مسلمان به خامخا اذان ازدوي، او دا چې په مال پسې ګرځي او سندرې او بدلې وایي ټپې وایي او غږونه اوچتوي، دا ښه کار نه دی. که د ده په عملنامه کې نوشته کیږي، نو ښایسته په لوړ آواز اذانونه دې نوشته شي. معنی دا ده چې چوپانان او مال سرونکي کوچیان خویندې ورونه، هغوی باید د دین نه معلومات ولري، او نارینه مسلمانان چوپانان باید ضرور به ضرور د خپل مال په څړځای کې او یا په بانډه کې اذان وکړي، ځکه د دې ثواب محمد صلی الله علیه وسلم ښوولی دی. هغه دا چې کوم ځای ته د مؤذن آواز رسیږي، که انسان او که پیری او که په کائناتو کې نور مخلوق اوري، نو محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه کائنات او مخلوقات به د اذان کوونکي د پاره په ورځ د قیامت شاهدي وایي چې الله ستا پلانې بنده مؤذن او اذانونه به کول، او دا رنګې ده به په اذانه کې تجدید د ایمان کو. اذان څه شی دی؟ اذان د الله لویي بیانول دي، اذان لمنځونو ته دعوت او بلنه ورکول دي، او اذان د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په پیغمبرۍ او رسالت باندې اقرار دی، او د الله د توحید اعلان دی. په اذانه کې ثوابونه ځکه ډېر زیاته دي چې دې کې توحید او سنت تابعداري د الله او تابعداري د رسول الله صلی الله علیه وسلم دواړه راجمع شوې ده. او دا هم ثابته شوله چې ته د الله د رضا دپاره یو صالح عمل وکړي، او اجر د الله عز وجل نه غواړي، ستا به ورته فکر نه وي، خو په ورځ د آخرت به ستا دغه اعمال چې یو له هغې ځینې د مؤذن اذان کونه ده، دا به د په ورځ د قیامت باندې د مؤمن مؤذن دپاره ګټور ثابت شي، او اوریدونکي مسلمانان به راضي او شهادتونه او ګواهۍ به د الله په دربار کې ورکوي چې اے الله عز وجل، زه شاهدم چې دې مسلمان په دشته بیابان د سین په غاړه او د غره په څوکه کې په پلانی پلانی حالت کې اذانونه کړي دي، او خلک یې لمونځونو ته رابللي دي. آخرنۍ تکراری مسئله دا ثابتیږي که هیڅوک هم اے مسلمان چوپانه د تا سره نه وي چې وخت د اذان راته اذان کوه، ځان له اقامت کوه او جمع ودروه. پتا پسې میلیونونه او لکونه پیریان مسلمانان ودریږي، او پتا پسې ملائک اقتدا کوونکي وي. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال، بالحديث د ابو هريره رضي الله تعالى عنه نه روایت شوه چې دی وايي رسول الله صلى الله عليه وسلم ویلي دي، اذا نودي بالصلاه ادبر الشيطان، چې کله آواز
په اذان باندې ویلن شي د پاره د مانځه، نو شا کې شیطان شا را وګرځي او په منډو او ځغاښتو شروع کړي. له برات د ده نبات جاری کیږي د یرې د لاسه چې اوازونه ورسره وي. حتا لا یسمع التأذین، تر دې اندازه لرې وتښتي دا مؤذن چې د سره اذانونه به ناوري. فاذا قضی النداء اقبل، چې کله دغه شیطان کافر وتښتي او لرې ولاړ شي او دلته مؤذن اذان پوره کړي. فاذا قضی النداء، چې کله اذان پوره کړی شي، اقبل یعنی اذان تمام شي، نو دا شیطان په ډېرې چټکۍ او چالاکۍ سره بیا را منډې کړي او د دغه مسلمانانو د ګمراه کولو په خاطر باندې میدان ته ځان راورسوي. حتی اذا ثوب للصلاة ادبر، تر دې چې اقامت د لمونځ دپاره وکړی شي او بیا د الله لوی بیان کړی شي، الله اکبر الله اکبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله، نو چې کله دا کلمات مؤذن ووایي نو دیا بیا هم شاکی او منډې وهي تر دې چې لرې ځای ولاړ شي. حتی اذا قضی التثویب اقبل، تر دې چې اقامت هم تمام شي، نو بیا دا خبیث شیطان راورسیږي، را د مخه شي او راشي او د مسلمان په زړه باندې کینی. حتی یخطر بین المرء ونفسه، تر دې چې وسوسی اچي انسان ته د په زړه کې. یقول شیطان ورته وایي اذکر کذا اذکر کذا، پلانی خبره را په زړه کا، غمونه او شرمونه را په زړه کا، خاده او خوشحالی را په زړه کا. اذکر کذا پلانی پلانی، یاداشت انډیوالی او آشنایی، مصروفیت او تجارت دی را په زړه کا، اولاد دی را په زړه کا. اذکر کذا اذکر کذا، لما لم یذکر من قبل، د هغه څه یاداخت ورته وکړي دا شیطان چې دغه منځګزار د هغې د دینه مخکې د هغې یادونکی نه و. حتی یظل الرجل، تر دې چې وګرځېږي سړی، ما یدری کم صلا، نه پوهېږي چې څو رکعته لمونځ ادا کړی دی. متفق علیه. ثوب یثوب تثویب، التثویب الإقامة، د تثویب نه مراد الإقامة، اقامت کونه ده. راوی الحدیث ابو هریره رضی الله تعالی عنہ چې کوم روایت پیش کړی دی، د هغې مضمون دا دی چې په اذان کولو کې خیر او برکت دی او په دې سره شیطانان د ساحې نه تښتي، او په ډېر بد حالت کې چې باد سره د آواز غورځوي منډې ووي او تر دونه لرې مسافې رسیږي چې هلته د مؤذن د آواز انګازه نه رسیږي. خو دغه شیطان چې کله د مؤذن اختتام څخه خبر شي چې اذان پوره شو، نو بیا را منډې کړي او راشي او انسان مصروف ساتي د مانځنه او د الله د ذکر نه. چې کله اقامت شروع شي او مؤمنان په جمع ودرېږي، د اقامت په الفاظ د اورېدلو څخه دی برداشت نه شي کولی او بیا مخ په شا خلکو ته راوګرځي او په خپله مخه باندې منډې وهي وهي تر دې چې لرې اندازه ولاړ شي. چې کله اقامت تمام شي، بیا راشي او سړي ته سوچونه او فکرونه د هغسې خبرو وراچوي چې د دې انسان په ذهن او فکر کې دغه خبره د مانځه د مخه نه وه موجوده، تر دې چې انسان نه پوهېږي چې څونه مونځ مې وکړه. دا حدیث ما و تا ته څه سبقونه راکوي مسلمانه، هغه دا ده چې شیطان په دشمنۍ باندې ونیسه، او چې څونه لوړ آواز رب العالمین در کړی دی په لوړ آواز باندې اذان شروع کړه ویلوله، تر دې چې شیطان د تا څخه وتښتي او ته په مکمله توګه د الله ذکر ته اوزګان شي. د دې روایت او د تیر روایت نه په واضح توګه باندې دا ثابتېږي چې اذان کول په لاسپیکر کې دا جائزه طریقه ده. علامه مفتی شفیع رحمه الله په آلات جدیده نومې کتاب کې راوړی دي چې د لاسپیکرو استعمال د لمونځونو او د اذانونو دپاره کوم مشکل شرعي نه لري او دا فایده مند شی دی.
شیخ ابن عثیمین رحمه الله علماء الحجاز قاطبة طول پدیمان متفق دی مکه او د مدینه منورې علما کرام خطباء الحرمین الشریفین چې لسپیکر د لمونځونو او د اذانونو دپاره استعمالول یو جائز کار دی او د لومړي ځل دپاره چې د قسیم سیمې ته لسپیکر ورسید او علامه عبدالرحمن السعدی رحمه الله شیخ شیخنا د شیخ ابن عثیمین رحمه الله چې زمونږ استاد او د هغه د استاد په کتابونو کې دا مسله شته ده د لومړي ځل دپاره چې قسیم ته کله په سعودي عربستان کې لسپیکر راغی نو امام عبدالرحمن ابن السعدی رحمه الله انتهایی زیات خوشحاله شو او د الله شکر یې ویست او ویل چې دا ډیره مفیده آله ده او دی باندې د اذان استفاده بالکل جائز او روا ده لهذا شرعا کوم مشکل په دې کې نشته ده چې موږ په لوسپیکر کې اذان کوو یا اقامت کوو او یا د ضرورت په اساس باندې جمع هم د ضرورت په اساس باندې په لوسپیکر کې جائز ده لکه جمعات ډک شوی وي په دویم او دریم او څلورم منزل کې خلک یول ته اواز رسیدل په لوسپیکر باندې په اسانۍ سره کېدای شي نو د دې الې نه شرعي استفاده جائز ده او دا د محققین او علما کرام او عملی مذهب ده الله دې موږ په دین باندې قانع کړي چې د خپل علما کرام او هغه اجتهادي مسائل او نوازل چې د هغه اصل او اساس په قران او سنت کې موجود ده د هغه تابعداري وکړو لکه په تیر حدیث کې دا راغله چې فرفع صوتک بالنداء تاسو اے صحابی اے تابعی ته په لوړ اواز باندې اذان وکه او دلته هم وای چې کله ستا اذان شیطان واوري نو تر کومه چې اواز رسیږي هغه تختی او لسپیکر د دې دپاره بهترین ذریعه ده که غواړو چې د کور کلي محلې او د سیمې علاقې نه د الله په توفیق شیطانان وشړو نو باید اذانونه په لسپیکرو کې وکړی شي او همدارنګه اقامت هم جایز ده او وړاندې مو ویل چې مونځ د ضرورت په اساس باندې جایز ده خو چې کله د بل مسلمان د ضرر سبب ګرځيږي نو نه خایيږي چې جمع هغه د لسپیکر د لارې نه ادا کړی شي چې کله ورته ضرورت نه وي د دې مبارک حدیث نه دا مسأله هم ثابته شوله چې شیطان کافر مونږ او تاسو ته مقتارون کې دی کله فرصت هم پیدا کی راځي او مونږ او تاسو گمراه کوي د ناروا وسوسو د لارې نه زمونږ فکرونه او سوچونه بل طرف ته د عبادت څخه اړوي نو دا مسأله ثابته شوله چې لمونځ کې توجه برابرول فرض ده لمونځ کې توجه برابرول فرض ده د دې وجنه به عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما دا فتوى وركولا چه ليس لك من الصلاة إلا ما عقلت استاد المنز دون ثواب استاف برخكيگي چونة چه تورت متوجه دي خبل منزتا چه وزف سبحانك اللهم كيم وصف والضالين وآمين كيم والسبحان ربي العظيم تورسيدم وص التحيات كيم وصف وقنا عذاب النار وسلام تورنزديشم چه كلا مسلمانا تف حركات و سكنات كي متوجه پا قراءت و لستنة كي متوجه او پا خشوع سرع الله عز وجل تولاړي نو بس تب شیطان د خطراتونه محفوظي او هغه څوک چې هغه په لمونځ کې سهو کیږي ورله جایز درسته په کتاب الوسوسه کې راشي چې دغه مسلمان چپ طرف ته داخل الصلات ورمی کوکی او وای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او بیا دریزل تف تف لاړي چپ طرف ولی تا توکی دا حدیث واضح په دې معنی دلیل ده چې اقامت هم دسې ضروری ده لکه څنګه چې اذان ضروری ده او خبر دا وی چې هیڅ مونږ به د اقامت ادا نه کړی شي چې کله جمع جماعت حاضر وي لدی حدیث زنی دا مسأله هم ثابته شوله چې
کله مسلمان مکمل خپل مانزتا متوجیوی نو الله عز وجل با شیطان د دنستون کی او چکل یو انسان د شیطان په وسوسو کې غرقی نو د خپل مانزه په تعداد باندې به خبر نوی په دو رکاتیز کې به درې رکاتیز تا اوخته ای په څلور رکاتیز کې به یې په درې رکاتیز باندې سلام ګرځولی د دوو سجدو په ځای به یوه سجده کړې وي دا د بې سوچۍ او بې فکرۍ او په لوړه معنا د غفلت نتیجه ده چې نن په لمونځ کې خشوع او خضوع نشته نن په لمونځونو کې اثرات ولې نشته ځکه چې په دې لمونځونو کې توجه نشته او ډیر به خفه هله شي چې دانشمندان او پوهان خلق مو په لمانځه باندې ولاړي او ځان ته یې رادیو چالان کلي او د خبرونو تعقیب ورسره کوي او د دین لوی بیلار زموږ هغه زلمي او ځوانان دي الله په لار د ایمان د هیواد ټول ځوانان روان کې چې د ده په غوږونو کې د موبایل د غوږونو ګوښکونه وي خودي وي او دی د کرکټ د مسابقې او د مقابلې مینوال وي او هغه تعقیبوي او خپل منز یا وایي یا د ملا امام سره اسې کته پورته یې کوي چې تاریخ د دې خبرې شاهد دی چې ډیرو ځوانانو منز ګزارو چې په لمونځ کې یې کرکټ تعقیبوو دغه منځ خو یې نه دی شوی دا یې باطل دی لیکن په نورو مسلمانانو باندې لمونځونه خراب کړي او غږونه او نارې سورې په مسجد شریف کې جوړې کړي کله چې د ده ټیمه او ډله یا لوبه وګټي او یا یې وبیلي وشکوه مسلمانه متوجه شه مسلمانې خورې مورې چې د لمونځ سره نور هیڅ کارونه نه ځیږي دا د الله عز وجل سره لوی راز دی دلته مکمله توجه لازمي ده تر څو د خپل عبادت په خوند باندې ورسیږو او د ثواب وړ او مستحق وګرځو یو زرو او درشتم لمبر حدیث ته ورسیدو چې د مسلم شریف مبارک حدیث دی راوی الحدیث بزرگ صحابی جلیل القدر زوان صحابی چې په الکوالی او په ځوانۍ کې په ډیره تقوا او صلاحیت باندې مشهور و د الصادقه مجموعة الاحادیث د کتابچې خاوند عبد الله ابن عمرو ابن عاص رضی الله عنهما دی چې پلار او زوی دواړه صحابه دي عبد الله د عمر رضی الله تعالی عنهما زوی عبد الله او عمر دواړه صحابه دي او العاص چې دا کافر او مشرک تیر شوی دی نو چې کله عنهما ذکر کیږي یوازې تنه عبد الله او دغه پلار عمر رضی الله تعالی عنهما مراد وي فرمای عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنهما چې انه سمع رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلی و چې هغه ویل اذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول چې کله هم تاسو د اذان کوونکي اذان اوری هغه څه وایي څنګه چې مؤذن د هغې ویونکی دی ثم صلوا علي او بیا د اذان په پای کې درود ویوی پر ما باندې فانه من صلى علي صلاه زکچا چې پر ما یو ځل درود ووایو صلى الله عليه بها عشرة الله با پر هغه باندې یو پلس کرتا درود وای ثم صل الله لي الوسيله او بیا زما د پاره د الله عز وجل نا مقام محمود مقام الوسيله مقام الشفاعه الكبرى وغواړی فانها منزله في الجنه الوسيله په جنت کې یو لوی درجه او مرتبه ده لا تنبغي الا لعبد من عباد الله چې نه ده مناسب مگر د الله په بندگانو کې د اوچت شان بنده د پاره وارجو او زاقده ساتم ان اكون انا هو شزب ان شاء الله هم دغا بندیم فمن سأل لي الوسيلة چا چیز ما د پاره د وسیله غختنه وکړه آتی محمد الوسيلة لفظی ویو حلت له الشفاعة ثابت واجب شو داغه د پاره زما سفارش
دا عظیم حدیث چې مفهوم یې داسې دی چې محمد صلی الله علیه وسلم ملګرو ته په تعلیم کې وویل چې د مؤذن د اذان سره اذان تکراروي، په پای کې درود ویوی، او همدارنګې دعاء الوسیله لولی، چې څوک په همدغه شکل د مؤذن سره اذان تعقیب کی بیا درود وی په محمد صلی الله علیه وسلم باندې، بیا رستنی دعا چرا روانه ده چې آت محمدن الوسیله تلفظ پکې دی دا وای، نو د داسې انسان څو ګټې شولې؟ یو دا ده چې الله عز وجل به یو پلسا په ده باندې درود وایي، نو یو پلسه به عوضونه ورکي، او بله دا ده چې دا انسان به مستحق او لایق وګرځېږي د شفاعت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. حدیث مبارک په څو ښایسته مسائلو باندې دلالت کوونکی دی. یوه مسئله دا ده چې د مؤذن سره د اذان تکرار ضروری دی، ځکه په دې باندې امر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم للوري راغلی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې فقولو تاسې حتما دغه د مؤذن سره اذان تکرار کوي. وروسته به په نورو روایاتو کې راشي چې د حی علی الصلاه او حی علی الفلاح په مقام باندې به تاسو هغه دعا ویوئ چې کومه مسنونه راغلې ده چې هغه لا حول ولا قوه الا بالله ده، او د سار د اذان په اورېدو سره چې کله الصلاه خیر من النوم مؤذن اوای، نو اوریدونکو مقتدیانو لره پکار دي چې هغوی هم ټول د ځان سره ووایي الصلاة خیر من النوم. نو د مؤذن سره تکرار چې دی دا مسنونه طریقه ده او سنت مؤکد دي، ځکه فقولو امر راغلی دی، او علمای کرام وایي چې امر د پاره د وجوبي چې کله قرینه صارفه موجوده نه وي. نو دا چې پنیز د علماء الامه اذان سنت دی، نو استجابت د اذان او یاد اذان تکرار هم سنت وګرځید. نو مؤذن چې وای الله اکبر الله اکبر، نو اوریدونکی به هم وای الله اکبر الله اکبر. چې ته کله د مختلفو لسپیکرو اذانونه اورې، نو د یوه سره چې ته اذان تکرار کې تا په سنت طریقه باندې عمل وکړه، او هغه اجر او ثواب د تا د فاره ثابت شه، خصوصا د خپل نږدې گاوند اذان. بل مسئله دا ثابتیږي چې د اذان په پای کې باید مقتدی او مؤذنین ټول ووایي چې اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. شكل يو بند مسلمان دا اذان پا اوریدو سر اذان تکرار کی، او بیا پا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دغسی درود وای، څنګه چې په لمونځ کې د سلام د ګرځولو نه مخکې لوستلی کیږي، نو الله سبحانه وتعالی به لس ځله په دې انسان باندې درود وای، نو لس ځله اجرونه به د دې عمل ورته په قسمت او په نصیب کی. د هغې نه وروسته به دعا الوسیله ویلی کیدی شي، چې په روایت د جابر رضی الله عنه کې د هغې اوس بتوفیق الله بیان کیدی شي چې هغه داسې ده چې اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. دغونه د صحیح البخاری روایت ده، نو طریقه دا شوله چې اذان والا سره به اذان تکرارو د حی علی الصلاه او حی علی الفلاح په اوریدو سره به ویو لا حول ولا قوه الا بالله لا حول ولا قوه الا بالله، او د هغې نه وروسته به دعاء الوسیله وایو. او بله دعا هم ثابته ده
چی داهم ویلیشی چی اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له وان محمدا عبده ورسوله رضیت بالله ربا وبمحمد الرسول وبالاسلام دینا. دا ټول هم جمع کولیشی او د دې دوو جمواری خو ډیره اړینه او ضروری ده چې اللهم صل اللهم بارک ویلیشی او بیا دعاء الوسیله ویلیشی. او وړاندې د دې بیان وشه چې کله یو مؤمن په دغه طریقه باندې اذان استقبال کی، اذان ځواب کی، او بیا دغسې دعاګانې ووایي، نو الله عز وجل به ده ته شفاعت النبی صلی الله علیه وسلم په قسمت کی. او دا زمونږ د ټولو ضرورت دی، الله دې د ټولو خویندو ورونو مؤمنانو په شفاعت النبی صلی الله علیه وسلم کې قسمت کی. دا حدیث په دې باندې هم دلالت کوي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت باندې یو قرض پریښې دی، یو امانت یې پریښې دی، یو غوښتنه د امت نه کړې ده. هغه دا ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ټول امت ته دعاګانې کړې دي او د ټول امت نه قربانی کړې ده، او دا رنګ د ټول امت لپاره د هدایت سوال کړی دی. اوس د اذانه په موقع باندې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوښتنه دا ده چې ثم صل الله لی الوسیله، بیا زما دپاره د لوی الله نه وسیله وغواړی. او بیا په خپله په حدیث کې د دې بیان راغلی دی چې د دې اذانه د وسیلې نه مراد هغه جنت کې یو لویه درجه ده چې الله به یو قدرمن بنده ته ورکوي، د لوی شان والا بنده ته. او هغه قدرمن بنده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي، زه د الله نه امید ساتم چې دغه بنده به زیم. دا د فکر مقام دی چې مونږ او تاسو دلته لږ سوچ وکړو چې محمد صلی الله علیه وسلم موږ ته تعلیما ویلی دی چې تاسو به زما دپاره د الله نه وغواړئ چې الله ما ته وسیله مقام محمود او هغه لویه وسیله را په برخه کی چې هغه د جنت یو لوی مقام دی. الله سبحانه وتعالی د خپل حبیب، خپل خلیل او خپل رسول او خپل نبی محمد صلی الله علیه وسلم ته همدغه لوړه درجه چې د جنت ډیره لوړه درجه ده الله دې ورته نصیب کی. او دا په مونږ او تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حق دی، باید په زندګۍ کې زر زله ادا کو، په لکونو کرتو، په زرګونو زرګونو کرتو دا دعا په خپل مقام باندې ویو، تر څو سبا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مخ کیږو نو مخونه به سپین وي، خجالت او رسوا او شرمنده به نه یو، او بیا به د الله نبی ته وایو چې ای د الله نبی، زما دپاره الله ته سوال وکړه چې الله ما سره د عفو معامله وکړي او ما وبخي، او تا به په محمد صلی الله علیه وسلم درود ویلی، او ما به د محمد صلی الله علیه وسلم دپاره د آت محمد الوسیله ته دعا ویلی وي، نو به زما وستا مؤمنه ورور او مؤمن خور کار به جوړي، او بیا به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت په نصیب کیږي، ځکه دغه شفاعت قبول عند الله دی، د الله په وړاندې قبول دی، نو د کامیابی ضامن شو. دا روایت مسلم نقل کړی دی په 340 لمبر باندې. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه، لابو سعيد خدري رضي الله تعالى عنه څخه روایت دی چې ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا سمعتم النداء فقولوا كما يقول المؤذن، متفق عليه. فرمای ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ چې بے شک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سی فرمایلی دی چې کله هم تاسو د مؤذن اذان اوري نو وی هغه سی اذان د ځان سره لکه څنګه چې مؤذن لولي، یعنی دا غی په شان ته الفاظ وی او قراءت کوي، په زړه کې تصور راولي او په خلی باندې قول ور باندې وکي، البته چغو وهلو ته ضرورت نشته. نو ته چې د مؤذن سره اذان تکراروي نو په دمه دمه آواز یا په چوپ آواز ور سره تکرار کا. دا حدیث
متفق علیه دی او په دې معنی مو وړاندې رڼا واچوله. د دې مبارک باب درې نور احادیث هغه په لنډه توګه وایو. لجابر رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من قال حين يسمع النداء چا پداس حال کی چ اذان اورید او مکمل واورید او دا دعا ویلا چ دعا دا اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه ات محمدا الوسيله والفضيله وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعت یوم القیامه. فرمای جابر رضی الله عنه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلی چې څوک اذان واوري او بیا دا دعا ووایي د ده دپاره زما شفاعت واجب شه، زه به په ورځ د قیامت د ده دپاره شفاعت غواړم. الله ته به سوال او زاری کوم چې یا الله زما دا امتي وبخه ځکه د دا دعا لستلې وه وروسته د دې نه چې اذان یې واورید. دا یوه حسنه ده او مؤذن د دې حسنې نه محروم نه دی، لکه څنګه چې نور مؤمنانو ته د دې دعا د ویلو امر دی، همدغه امر شرعا مؤذن ته هم متوجه دی او هغه دې هم د اذان نه وروسته دا دعا ولولي. دعا ده اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. دا رواية بخاري شريف را نقل كده او سرد فتح الباري دهم جل اتاو يوم صفحة. دلته تمکیږو او د دې الفاظو ترجمه کوو چې دا څونه ښکلي بهترین الفاظ دي چې د دې په لوستلو سره مونږ د محمد صلی الله علیه وسلم د شفاعت وړ او لایق ګرځېږو. دغه الفاظو ترجمه دا ده اللهم رب هذه الدعوه التامه، ای زما الله، ای زمونږ ربه، ای د دې پوره بلنې والا مستحق ذاته چې دا بلنه ستا لوري ته وشوله. الله اکبر، الله اکبر، الله لوی دی، الله لوی دی. نو اللهم رب هذه الدعوة التامة، اے الله، اے زمونږ ربه، یا رب د دې او مالک د دې دعوت چې دا پوره دعوت و والصلاة القائمه، او یا مستحق د هغه لمونځونو چې اوس به درېږي، چې ته د هغې مستحق ذات یې چې یوازې لمونځ د تا دپاره ادا کړی شي. آتی محمد الوسیلت، اے الله دن غوارم چې محمد صلی الله علیه وسلم تا وسیله ورکا د جنت لوی درجه. والفضیلت، او خپل احسان او مهربانی او رفعت دشان ورتورکا. وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته، اوليك دو محمد صلى الله عليه وسلم ورسوا هغه مقام هغه زايته چې د صفاتونو لایق دی چې تا ورسره لوز کړی دی. نو دا دعا په حقیقت کې الله تسوال او زاری ده، او دا الله صفاتونه بیانول دي او بیا عریضه وړاندې کول دي، او په عریضه کې دا نوشته ده چې اے الله رب العالمین، محمد صلی الله علیه وسلم ته لوی درجه، لوی شان او لوی اجرونه او مقام محمود ور په برخه کا، چې هر مقتدی او هر مؤمن د اذان په اورېدو دا دعا وایي حلت له شفاعتي يوم القيامه. د دفارا نبي عليه الصلاه والسلام فرمای زما سپارش کونه ثابته شو د قیامت پر ورځ باندې. دلته په دې باندې رڼا اچو چې ډیر مؤذنین او ډیر د کتابونو والا چې تجارتی کتابونه دي او مستند کتابونه نه دي، هغه په دې کې نور الفاظ اضافه کوي. یا ځینې اخوانان په دې نبوي ښایسته او ښکلو جامعو الفاظو باندې اکتفا نه کوي او د ځانه پکې نور الفاظ وایي. مثلته مثلا وایي چې آتی محمد الوسیله والفضیله والدرجه الرفیعه،
والدرجة الرفيعة پکی وای او بیا پکی انک لا تخلف المیعاد چې د بیحقی روایت دی او ضعیف دی غور سره جختوی نو دا نه د پکار. همره الفاظ چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکه ژبه باندې امت ته تعلیم شوی دی، موږ او تاسې باید له هغې څخه پیروي وکړو او په هماغې باندې اکتفا وکړو، الله برانه راضی شي. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لسعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه سخ روايت ده شاغ نبي كريم صلى الله عليه وسلم روايت نقل كي شاغ فرمائل دي من قال حين يسمع المؤذن سوك چه واوری د مؤذن نه پوره اذان او د اذان په پای کې ووی اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دينا، چې څوک دا دعا ووی غفر له ذنبه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي د دې انسان ګنا به وبخلی شي. معنا یې ده اشهد شاهد ورکوم الله اله الا الله د دې چې نشته دی لایق او مستحق د عبادت بې د یو الله نه، وحده الله یوازې د بندګۍ لایق دی، لا شریک له، د هغه سره هیڅ برخه وال او ساری نشته. وان محمدا عبده ورسوله او محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او د الله رسول. رضیت بالله ربا خوښ یم په دې چې الله مې رب دی، وبمحمد رسول او په دې باندې راضی یم چې محمد صلی الله علیه وسلم زموږ رسول او پیغمبر دی، وبالاسلام دینا او په دې خوښ او راضی یم چې اسلام زموږ طرز العمل د زندګۍ او دین دی. چې کله یو مسلمان د اذان اورېدو نه بعد دا دعا ووایي غفر له ذنبه نو ده ته به بخښنه د ګنا وشي. دا روایت صحیح مسلم نقل کړی دی 386 لمبر. دلته د یوې مهمې مسئلې ذکر کوو او هغه مهمه مسئله دا ده چې زموږ ډېرې خویندې او ډېر ناخبره ورونه چې کله اذان واوري نو دواره ووایي جل جلاله یا ووایي بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله وحده لا شریک له. ګورئ مسلمانانو ورونو او حیادارو خویندو میندو او زما بچیو، چې کله هم تاسو اذان واورید نو د مؤذن سره به دواره سره شروع کوي چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر، او د دین وروسته بیا چې اذکار ځان له کوي کوي کنه، خو د الله اکبر الله اکبر په اورېدو باندې مسنونه طریقه پرې خودل او د ځانه نه جل جلاله زر ویل په دې باندې ستا غاړه نه خلاصیږي او په دې باندې ته سنت طریقې نه وروسته پاتې کیږي. هغه ښایسته لاره راونیسه چې کومه په تعلیماتو کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی وي. زما دې په لوی الله باندې قسمی چې زه او زما د ملګرو هڅه او کوشش دا دی چې د دین اصیل تصویر او اصیل نقش د قرآن او سنت په رڼا کې د منار رادیو د لارې نه درنو اورېدونکو ته ور وړاندې کړو. د دې وجې نه په کتاب حواله ورکوو او د هغې صفحه او د حدیث نمبر د الله په توفیق باندې ښایو، تر څو مسلمانان وروڼه او خویندې مو مطمئن شي چې دا خبرې مستند دي او په دلیل باندې ولاړې دي او دا د ځانه جوړې شوې خبرې نه دي. اوس د الله نه توفیق غواړو چې ای اله العالمین ذاته د ناخبرو خلقو علم په دې روایاتو باندې راولي، او هغه مسلمانان ورونه چې برنا حق د موږ څخه کرکجن دي او کرکه رانه وړي، الله د موږ سره یې د دې سنتو په خاطر باندې مینه پیدا کړي، ځکه موږ د سنتو تابعداري کوو او دې ته ترغیب ورکوو او د دین د ټولو امامانو فقهای کرامو محدثینو مسنونه مستحق ثنا وایو او د الله عز وجل نه د هغوی دپاره جنتونه غواړو او د هیچا بې ادبي کوونکي نه یو، لیکن خپل مبارک دین
اغا د مبتدعينو د بدعت د حملون ژغورو په دې لار کې خوندورونو مدد او مرست او کومک د اوریدلو مدد او مرست او کومک د منلو او د عمل کولو را سره وکي. وعن انس رضی الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. لأنس بن مالك رضي الله تعالى عنه تخري ويدي دي رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة. دعا د اذان او اقامت تر منځه نه واپس کیږي، سیده د الله دربار ته رسیږي او الله یې قبلی. دا روایت ابو داود او ترمیزی را نقل کړی دی او دا مبارک روایت چې دی دا په ابو داود کې په 521 لمبر باندې او په ترمیزی کې په 214 لمبر باندې دی. د دې سند که څه هم په ابو داود او ترمیزی کې کمزور دی، لیکن په مسند احمد دریم جل 155 همدارنګې په 215 مخمانی په نور اسانید سره راغلی دی چې په مجموع کې هغه صحت ته رسیږي. همدارنګې حافظ ابن حبان په صحیح ابن حبان کې په 296 لمبر مانی د دې حدیث تذکره کړې ده چې په مجموع طرق سره دا حدیث حسن یا د صحت درجې ته رسیږي. دا حدیث په دې معنی دلالت کوي چې کله اذان وشي او د اذان نه وروسته اقامت کیږي نو په دې منځ کې ډیر زیات وخت دی، یا درې پاوه وخت دی، یا څلوېښت دقیقې وخت دی، یا 40 دقیقې وخت دی، یا 15 دقیقې وخت دی اقلا. نو په دغه وخت کې ای مؤمنه مسلمانه، خپل لاسونه الله ته لپکه او د دنیا او د آخرت خیر د لوی الله نه وغواړه، ځکه ته په اوداسۍ اذان وشه اوس به جمع ودرېږي او مبارک وخت را روان دی. نو د اذان او اقامت تر منځه وخت هم الله ته خوښ دی. په دغه وخت کې دعا اغه برای راس الله عز وجل ترسیګه والله قبلی. ورونو مؤمنان او خویندو حرص وکي چې د اذان څخه وروسته دغه مسنون دعاګانې ولولي او د هغې نه وروسته چې د الله نه څونه خیر او برکت غواړئ په مسنون الفاظو سره او په عاجزۍ توګه باندې د الله نه وغواړئ، ځکه دغه موسم د دعاګانو د قبلېدو دی. د الله په توفیق سره 138 باب به بیا شروع کوو او راپرانیزو به یې تر هغې پورې چې د بلې خپرونې سره د الله په توفیق او د الله په مدد باندې حاضرېږم. که ژوند بقا وکړله اولا ځان او بیا تاسو په لوی الله عز وجل باندې سپارم او ستاسو او د ځان دپاره د دنیا او آخرت کامیاب یابی غواړم او د خپل هیواد دپاره د کامل سوکالی او امنیت او د قراری او د ورورولۍ د الله عز وجل نه غوښتونکی یم. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. باطل دی چی لتا سا خسی با دیا اللہ سیوا دیا اللہ خالق دا خیر و شری بلا تا سو خالق نشتا رازق دا کل عالمی بلا تا رازق نشتا